ci mudam purta ca un chestat nazim zaka hasi dar cha na biniazim da kamat va da dilan dara ta ki kha zilati fari badir dur darazim دا پیښور چغرمټې سیمه کې دا اصحاب بابا په نوم مزار د ګڼ شمېر صحابه کرامو یو قبر دی. دا اصحاب مطلب دی د شهیدانو خزانه. تاریخ لیکي چې دا پیښور اصحاب بابا په دې مزار کې حضرت سنان ابن سلمہ دفن دی او په دې قبر کې 45 صحابه کرام دفن شوي دي کوم چې د جهاد په وخت شهیدان شوي. تاریخ لیکي چې اصحاب بابا مزار کې خخ حضرت سنان ابن سلمہ ابن محبق په 45 هجری کې د افغانستان د خوست دلارې پاکستان ته راغلی و. نو زموږ رور افسر ولی خان زمانه مشهور هغه سبحان شوی خدای دې وبخي هغه په دې باندې لږ تحقیق وکړو او د هغې تم د عبدالحلیم اثر افغاني صاحب یو تصنیف دی تذکرې او د روحاني تړون یو تذکرې اولیا پاکستان دی د هغې په دغه باندې بیا هغې مخکې لاړو او د یونیورسټیانو د دې تواریخ راوویسته تاریخ بلازری تقریبا اسد الغابه وغیرہ وغیرہ ډیر تواریخ دی فرشت تاریخ فرشتہ نو دا غینه پس د خلکو هو ویل دلته صحاب دی صحاب بابا دی صحاب بابا غشاته دا معلومه نه دا سوک دی بیا غی جی بدی باندې تحقیق کو کوم مشرانو او مخکې لاړ او اسناد رو وست دا معلومه شه دا حضرت سنان ابن سلمہ ابن محبق حزلی حزلی باندې مشهور دی دا پیښور اصحاب بابا د مزار په حق له دغه ځای د ځایي ولس وینا ده چې دا مزار په یو ډیری جوړ شوی دی او دلته د آثار قدیمه ګڼ شمېر نمونې هم ترلاسه شوي دي چې پکې خاورین لوښي او د کاپر سکې هم شامل دي. مشران دا چې خبره کوي چې د نن تقریبا 600 سال مخکې دلته کې چې کوم دی داسې آثار د کلا چې څنګه یو کلا وي او سلطنت تیر شوی هغه دلته معلوم شو خاص کر دا تانبی سکې راوتې وې داسې ټیکري و دغه وخت چې کومه زمانه دینه مخکې تیره شوې وه لکه د بود مز زمانه کې چې کوم آثار و مختلف قسم شدونه د کودای دوران کې دا شوې موږ د خپلو مشرانو چې علاقه اور کنه د سوخا بابا کې چې کوم دي د تلا 45 دا سوخاب چې کوم راغلي د دلته جهاد یې کړی دلته به شهید شوي دي دلته چې موږ راشو دوه رکعته نفل وکړو مونځ وکړو موږ ته سکون مېلو شي راحت مېلو شي خو خبره چې هر سړی راځي دلته عبادت دی کی دوا دی کی خدای پاک نه دی غواړي زیارت ته تک خبره ده او خدای پاک نه دا صحاب بابا په نوم مشهور مزار کې دفن حضرت سنان بن سلمہ یو صحابیو او په دغه ځای د دوی شهادت په 45 هجری کې شوی او تر دې وخت دیانلس سوا یو کم او یا کاله برابر شول ولې اوس هم دلته د زیارت دپاره په لکونو خلک د دوی مزار ته راځي. دا پیښور په چغرمټۍ سیمه کې حضرت سنان بن سلمہ چې په 45 او 45 هجری کې دې سیمې ته راغلو دلته خښت او د حضرت اصحاب بابا په نوم باندې دلته مشهور دی. ویل کېږي چې دلته 45 کسان یعنی اصحاب کرام هم په دې مزار کې خښتي او دوی دلته په جهاد کې شهیدان شو. بلخوا تاریخ دانان دا هم لیکي چې دلته کاپر کاینز یعنی د کاپر هغه سکې او لرغوني آثار میلو شوي دي چې دا غینه دا اندازه لګي چې دا ځای د لرغوني آثار یو مهم ځای هم. کیمرمن هاشم علي سره واجد هوتی خیبر نیوز اصحاب بابا پیښور.